مینه لنجو سره زیاتیږي. اها تاریخ کې ادي شیخه. اوه مینه لنجو سره زیاتیږي. مینه لنجو سره زیاتیږي تاریخ کې ادي شیخه. اها هغه مشوم دې نه پوهیږي تاریخ کې ادي شیخه. اه ډیره ده. زه خو لګیا یم مینه زړه ته پټه جوړوم. اها زه خو لګیا یم مینه زړه ته پټه جوړوم. اها زړه چې مین شي نه صبریږي تاریخ کې ادي شیخه. ډیر ښه ډیر ښه. هغه مغروره چې زما ور سره قدر نه و. اها هغه مغروره چې زما ور سره قدر نه و هغه اوس ما پسې ځورېږي تاریخ کې ادي شیخه. ډیر ښه ډیر. ما اورېدلی دي چې څوک چې په نوټو مین وي. ما اورېدلی دي. ما اورېدلی دي چې څوک چې په نوټو مین وي هغه د هیچا نه خپلېږي تاریخ تاریخ کې ادي شیخه. ډیر ښه ډیر ښه. هغه متل دی چې شاودو سوي وي هغه سړی. هغه متل دی. هغه متل دی چې شاودو سوي وي هغه سړی یا د مستو نه هم یریږي تاریخ تاریخ یادی شیخه. ډیر ښه ډیر ښه. دا شعر بیا وایا. هغه متل دی چې شاودو سوي وي هغه سړی بیا د مستو نه هم یریږي تاریخ یادی شیخه. ډیر ښه شعر ډیر ښه شعر. ته خو گواهی راته وایا جنان څه ویل چې. ته خو گواهی تخو گواهی را توایا جنان سوی یلچه نن زخیر ډیر را تیا دیگی تاریخ یادی شیخ. دیر مانا دیر شکریہ زید خانا دیر مانا شکریہ.